بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ولایت شاه دی او زه د دې کاټلنګ د پیپل کلي سره تعلق ساتم. سبق هم ما دلته په سکول کې ویلی دی، د دې علاقې په سکول کې، بیا د دې علاقې په مردان کالج کې ما سبق ویلی دی. اینه پس بیا زه میډیکل کالج هم ما د پېښور خیبر میډیکل کالج نه سبق ویلی دی او سپیشلایزیشن زما نیورو سرجري ده. زه دلته کې ایز نیورو سرجن کار کوم. په ډي ایچ کیو مردان کې زه ایز ډسټرکټ نیورو سرجن کار کوم. هفته کې یو ورځ دا چونکې زما علاقه ده نو ما د اتوار دا ورځ چې کوم د چوټۍ ورځ ده دا ما ایستې ده خالص د خپلې علاقې د خدمت لپاره ده په رشید میډیکل سنټر کې. بل تاسو چې څنګه تپوس وکړو چې یاره د نیورو سرجري عام خلکو ته ډېر علم نه چې د نیورو سرجري کې څه راځي که نه. لکه نیورو سرجن له موږ ځو نو کمې بیمارۍ دپاره خاص نیورو سرجن دی چې هغه له موږ ځو. نو زمونږ سپیشلیټي چې کوم ده یا زمونږ چې کوم دغه دی د ماهر یو کوم شعبه کې مونږه داسې خو ایم بي بي ایس کې مونږ نور شعبې هم ټچ کړي دي، څیزونو باندې هم پوه یو. خو چې کوم مین د نیورو سرجن کار یي هغه به د مغزو د سپاینل کارډ لکه د ملا د مهرو د ملا د رګ د اعصابو د رګونو دا زمونږ سپیشلیټي ده. نو کوم کسان یا مریضان چې هغوی ته د سر مسله وي لکه په سر باندې درد راځي، سر باندې بوج راتلله، جټکې راتلله، بیهوشي راتلله، لاس خپو کې کمزورتیا راتلله، دغه شانتې د سر رسولۍ شولې، سر کې اوبه لاره بنده شي، سر غټېدل شو، دا د سر سره ریلیټډ دي. سر نه لاندې که موږ رازونو سټ شو نو په سټ کې هم سپاینل کارډ دی، شارک چې ورته وایي شي، نو هغې نه کوم رګونه راغلي هغې باندې غوښه راتلل شو، مهرې سلیپ کېدل شو، غوزار سره اکسیډنټ سره مهرې ماتېدل شو، دا شعبې چې دي یا سټ درد شو، لاس اوده کېدل میږي کېدل چې کوم د رګ د بندیز د وجې نه کېږي نو هغه شعبې هغه زموږ سره ریلیټډ دی، علاج موږ کوو. د هغې نه لاندې که راشي نو د لاندې ملا چې کوم بیمارۍ دي لکه مهرو کې ټي بي راتلل شو، د مهرو ماتېدل شو یا مهرو کې غوښه راوځي یا سره رګ دبه وشي، هغه مسلې شولې. ملا کوږوالی شو یا لاندې ملا کې چې رګ باندې موږ غوښه راغلې یاره دې ته رګ نسا مسله وشوله، خپه کې ورسره درد راځي، خپه اوده کېږي میږي کېږي، دغه ریلیټډ مسلې چې دا زمونږ د شعبې سره تعلق ساتي. اوس دلته کې په رشید میډیکل سنټر کې موږ د دغه شعبو ریلیټډ چې کوم سهولیات دي هغه ورکوو. غریب کس لپاره دا فایده ده چې یو خو دلته کې صحت کارډ دی، که اپریشن ضرورت راځي نو موږ ورته وړاندې دلته کې د صحت کارډ دغه کوو. دا ورته نه وایي چې یاره پرایویټ بل ځای ته راشه او پیسې ورکړه. زموږ خواهش دی چې یاره دی په فری علاج وشي، ځکه علاقه د ټول غریبان خلک دي، داسې دغه والا کوم مالدار کسان چې کوي نو هغه اکثر که دلته کې ډېر غټ ډاکټر هم ورته کښېني نو هغه سوچ دا کوي چې یاره دا خو کاټلنګ دی، ګینې اسلام آباد کې او پېښور کې ښه علاج کېږي. همدغه سپیشلیسټان دي چې راغلي دلته کې ناست دي، سروسز ورکوو. د ګورنمنټ پالیسي ده، صحت کارډ سیسټم حکومت شروع کړی دی او رشید میډیکل سنټر یې هغې دپاره اپوینټ کړی دی. نو هغې کې چې کوم دغه کې مسلو کې د ملا اپریشن ضرورت وي، لکه رګ باندې غوښه وي، رګ کې بندیز وي، چې کوم دلته کې پاسیبل وي په دې سیټ اپ کې یا د رګ د بندیز مسلې، نو هغې اپریشن موږ دلته کې په صحت کارډ باندې کوو فري آف کاسټ. نو د فیس خبره ده چې زموږ علاقه ده زیات کر زما د کلي خلک دي، د میاخان، د سنګهو، کوهي، پیپل، پلی، دغه شانتې بابوزو، شموزو، نو دا ټول خلک چې کوم دي د دې خلک ما خپل کلیواله ګڼي. دا نه وي چې دا ګینې د پیپل دی او میاخان وي دا هم زموږ کلیواله دی، که د کوهي برمول کس راشي هغه هم وي دا زما کلیواله دی. نو هغوی یو خو هغه خپل حق ګڼي او هغوی د ما باندې دا یو حق وي چې یاره زه به دی به ما ګوري، فري به مې ګوري. نو زه خپله باندې چې کوم غریب کس یا بېوسه یي زه یې پېژنم چې دا دغه دی، نو اکثر ما سره شر وکړي، نه ډاکټر صاحب هر ځل نو فري ګورئ اوس به فیس ورکوو. زه ورته هم نه، دا ستاسو حق دی، دوایي ده، که غریب کس وي نو زه رشید ته ووایم چې یاره دوایي کې ورسره ګزاره وکړه یا اکسرې ضرورت وي. بعضې وخت کې زما ټېسټونه لږ کم په دې دغه چې زه غریب ته وګورم چې یاره ده خو پیسې نشته، که د ټېسټ ورته لیکمه نو د دوایي پیسې ورسره نه پاتې کېږي. نو زه هغه ته ووایم یاره دوایي ته ګورو، امید ساتو، موږ به خپل په معاینې په بنیاد باندې چې کوم تشخیص کړی دی په هغې باندې به علاج وکړو، امید دی چې دې سره کور شي.
90% زمونږ هغه تشخیص ټیک وي، خو که فرض کا مریض وس رسي نو بیا خو په صحت باندې موږ کمپرومایز نه کوو. ورته موږ وایو چېرې دا ټیسټ وکړه، ایکسرې ده، ایم آر آی ده. ایون دلته کې د رګ والا کلیر کټ مسله راشي نو هغه ته زه ډایرکټ د ایم آر آی یا دې تجویز ځکه نه ورکوم چې ما ته پته ده چې 3,500 4,000 روپۍ به د هغه په د ایم آر آی او په دې باندې لګي. نو زیات کر بیماران چې هغه یو ډوز دوایي استعمال کې راشي نو ما ته وایي چېرې زه 80% ټیک یم. نو چې خوالي زه ته اوس هم ایم آر آی ته ضرورت نشته، دوایي سره ټیک کېږي، اپریشن چې زه نه کوم نو ایم آر آی مه کوه. نو امید ساتو چې زمونږ دا سروسز دا به خلک اپریشیټ کوي او که فرض کا ګیلې میلې 10 کسان نو کېدای شي چې یو کس پکې ګیلهمن هم وي، هغه دا موږ نشو ویلی، خو هغه خو زمونږ د وس خبره نه. لکه شفا خو الله پاک ورکړي، زمونږ خدمت دی او زمونږ خپل محنت کول دي. محنت به موږ خپل پوره کوو او نور شفا به الله پاک ورکوي. موږ هم دعا کوو، خلک به هم دعا کوي. موږ به حیثیت مسلمان چې دی شفا موږ الله پاک ورکوي او موږ د الله څخه خدمت دی هغه به کوو.